شاه عبدالعزیز رحمت الله علیه یو سړی راغی عجیبه غوندې ښکارېده اولډ زمانې والا ښکاره کېده جامې هم داسې اچولې وې وی او مالدار هم ښکاره کېده وی حضرت ما ته یو مسله ده وی څه مسله ده وی حضرت زه ډېر مالدار وم زمانه مې تېروله وی په دا کې بس زه د نوکرۍ نه خپل آقا ویستم فقر والا زمانه را باندې راله کور ته رالم کور کې بیا بچو م راته سپک کتل چې سړی غریبي بیا کور کې م قدر نه مور او پلار م ورته په ښه نظر باندې نه ګوري پیسو کې ډېر زور دی پیسې ډېر عجیبه شی دی الله دې موږ حلالې او پاکې او طیبې پیسې راکړي چې په دین ولګي ټولو آمین د حرامو نه دې موږ ټول الله وساتي وایي کور کې مې ځای نه و بچو م راته په سپکه کتل چې پلاره ته هسې ناست دی کار روزګار ولې نه کې وایي په بچو بوج شوم وایي د کور نه راووتم یو اس را سره اوس سامان مې واچو وایي چې راووتم نو ټولو جړاګانې شروع کړې بابا ته چته دی ما ته بابا دې بستلی دی اوس تاسو کې چې کوم دی نو ایمان دغه وکړه نو د اکثر د انسان دا خویندي که نه وایي ټکۍ خو چې کله واده کېږي دی ورپسې بیا جاړې رواجي هلکه په وخت په دې قدر کوو که نه په وخت په دې د خور قدر او منزلت پیژندلی اوس چې واده کېږي او په نکاح د نه ځینو رواجي جړاګانې کې خورې زه به تا پسې مړ شم داسې اکثر خلک وایي که بیا هېڅ هم نه مړه بس الله دې معافي وکړي محبت وکړئ د خپل اهل واره سره د خپل خویندو وروڼو قدرداني وکړئ په دنیا کې وایي پلار روان شو جي په سفر باندې سفر یې ډېر وکړه دا پخواني مشران به پوهېږي انتظارګاګانې به وې پخوا داسې مشران ته پته ده نو د شهبازګړه کې هم انتظارګاګانې دي جي که تاسو پته ده که نه ټایم برابر شي به دا یو واقع کوم ټایم مختصر دی انتظارګاګانې وې په هغې کې کېناستم و چې مې وکتل څه زنانه پکې ناستې وې هغې کې څه زنانه داسې وې چې هغې به پخلی کو د مسافرو دپاره او څه زنانه پکې کسبي وې دندې واله وې دنده به یې کوله په مسافرو باندې به خپل جسم خرڅو بعضې زنانه به خوراک خرڅو او بعضې زنانو به جسم خرڅو په مسافرو باندې سفر به یې کړی بس هغې به هر څه کول پیسې به یې ترې اخیستې وایي دې ناست و زه لاړم انتظارګاه کې ډېر خفه وم حضرت یو زنانه راله ما ته څه پکار دي ما ته ما سره خو څه نشته غریب یم که خوراک ته راله راکړه نو صحیح ده وی هغې د ما په مقصد پوه نه شو خوراک یې راوړو چې خوراک مې وخوړه نورې زنانه رالی جي نورې زنانه باندې پوهېږې پوهېږې که نه اواز نه راځي جي نورې زنانه رالی ما ته وویې نوجوانه وایه که نه څنګه حال دی حال یې نه تپوس کوو بس هغې زه ګناه ته رابللم ما ته وی وایه نوجوانه ستا د شپې څه پلان دی داسې موږ وایو اکثر که نه ما چې څه پلان مې دی خو زه مسافر یم غریب یم هېڅ پیسې را سره نشته او ما سره د مخکې د سفر دپاره هم پیسې نشته دا کوم خوراک چې مې وکړو په دې کې به تاسو سره اوس کار کوم لوښي به وینځم ما سره خو د دې هم پیسې نشته وایي یوه بدکاره ښځه راله هغه بدکاره ښځه جینۍ وه هغه ما ته وی ولې خفه یې درې څلور پیرې تپوسونه کړه ما وی دغه حال دی کور کې مې ځای نشته بچو را شړلې م د کور نه په کور کې راته خلک سپک ګوري زم د مزدورۍ دپاره خو لیکن مخکې د سفر دپاره ما سره پیسې نشته هغه بدکارې زه د لاس نه ونیولم کوټې ته یې دننه کولم ما وی نه زه نه ځم زه چې په زوره دننه کړم ما وی ما ته وی راځه مه یارېږه زه ستا په حال باندې ورحمېدم تا سره پیسې نشته زه جسم د مجبورۍ نه خرڅوم چې تا سره پیسې نشته زه بدکاري هم نه کوم راځه دننه بدکارې ښځې کوټې ته دننه کړم یو تاخ غوندې و د هغې نه یو کڅوړه رابار کړه او په هغې کې 10 دینارونه یا 10 اشرفۍ وې هغې ماله راکړې ماله یې لاسو کې کېښودې چې مسافره دا واله اوس د بدکارې ښځې ایمان ته ګورئ زما محترم او الله یې بیا په دې باندې کومه معامله کوي قسم دی 10 دیناره یې راکړه ما ته وی دا واله دا پیسې چې دي دا زما د جسم پیسې نه دي ما په خپل جسم نه دي پیدا کړې دا مې مزدوري کړې ده په خپلو لاسو او دا مې ولې کړې ده دا 10 روپۍ ما خپل دفن د انتظام دپاره ایښې وې چې ما خو ټول عمر جسم خرڅ کړ لیکن خپل کفن به په حرامو نالم د دې د وجې نه د کفن دپاره مې د حلالو مزدوري کړې دا مې کفن له ایښې دي او دا تاله در کوم مسافرې که پیسې د سره وشو خو راله به یې راکې او که ونه شوې نو ما ته پته د بدکاره ښځه یم ټول عمر مې بدکاري وکړه نو که د بدکارۍ په کفن کې ښخه شم نو څه چلو شم ستا په کار خو به راشي که نه ایمان ویمه قسم دی د بدکارۍ ښه دی پیسې مې 10 روپۍ راواغېشتې نیولې مې را روان شومه وی چې را رسېدم یو کسو
داسې پهلوان غوندې سړی و مالداره ښکاره کوي. زه ورغلم اس سره خوا کې ودرېم، په خوا به اسونه اوښان هتیان په دې باندې بادشاهانو په هتیانو دغه کوو، عام خلکو په اسونو په اوښانو مزرې کولې. اوښ اتي له خوا له ورغلم، ما وایي حضرت نوکري په کار د غریب. ما ته وایي څه کار کولی شي؟ ما حضرت هر څه کولی شم، فقیرۍ راغستې ما، غریبۍ مجبورۍ، وطن کلی مې پرېښی دی، ښځه بچي مې پرېښی دی حضرت، هر څه کولی شم. د یوې ښځې نه مې قرضه 10 روپۍ راغستې دي حضرت، هر څه کومه. وی ښه راده په مزدورۍ ونیولم. وی الله ماله فهم او سمج هم ډېر راکړی، زمانه تېرېدا، زه هغه سره خاص سړی شوم. وی د هغه باندې چې د دنیا کم نعمت به ښه لګېده ماله بیا راکو. وی زمانه تېره شوه، یو خط راپسې د کور نه راغی چې بچي دي او لوریانې دي زلمي شوي دي، د واده انتظام دپاره پیسې راولېږه. وی ما ختم راغونډ که، اتیان متیان هم راله صاحب ډېر راکړي. پخوا به مالداره خلک په هتیانو ګرځېده، لکه څنګه چې پور بای پور کې مالداره خلک ګرځي، زما غوندې فقیر په سیکل هم نشي ګرځېدلی. وی هتیان مې را روان کړه، 8,000 دیناره را سره و، لکه د دې زمانې چې 50 کروڑ روپۍ زما محترم میلاس کې نیولې وې. پخوا د خاورو دا کټوې وې، دې کې مې واچولې، کپړه مې تتو کړه، لغه مې تتو کړه، را روان کړې مې وې. تنګ شوې خو نه یې که نه، ټیم خو اورېدلی دی نو، پوره یې کړم که نه، بیا به بلې جمعې کټوې مې را روانه کړه. رالم جي وی را روانم چې کوم خپل دغه ته راورسېدم، کومې کې چې بدکاره ښځه ناسته وه، چې ورلم ومې کتل، تپوس مې وکړه، دلته یوه ښځه وه. ما ته وی او بیماره ده، په بستره باندې پرته ده، کسب مسب نشي کولی، نو د خوراک دپاره هم څوک انتظام نشته. مونږ چې څه وګټو سره نه پاتې شي، نو هغې ته لکه د سپو غوندې ور واچو چې واله د بدکارو ښځو بیا اخره کې دا انجام یې د ما محترم. بس جسم د هغې خو دغه ذریعه وه. وایي دننه ورلم، ډېره په بد حال باندې پرته وه. ما ورته وی ته ولې خفه کېږې؟ زه رالم، تا چې ما سره کوم احسان کړی دی، نن ما سره اوښیا، ما سره اوښان اتیان اسونه ولاړ دي، دا د هغې عوض دی چې څه دې په کار واله. ما ته وی زما هېڅ ته ضرورت نشته، زمانه په ما باندې تلې ده، جسم مې کمزوری شوی دی، بیمار یم، د مرګ په بستره باندې پرته یم، صرف د 10 روپو په مقابله کې دنه دا غواړم، زما تر مرګه پورې ما ته کښېنه، ما په خپلو لاسو په هغه 10 دینارو باندې کفن دفن انتظام وکړه، دا غواړم. ما وی صحیح ده، هلته مې د بچو ختم راغلی، خو ما وی دې ما سره احسان کړی دی. کېناستم، وایي چې 3-4 هفتې پکې تېرې نه وې، زنانه وفات شو د ما محترم. چې وفات شوه، هغه کومې 10 روپۍ را کړې وې، د هغې په مقابله کې ما ډېرې پیسې ولګولې د هغې د کفن په دفن باندې. چې پیسې مې ولګولې، راووتم کفن، هغې کټوې ما سره د پیسو چې او ما ځان سره ګرځوله. ما وی څوک یې رانه اغوانې کړي، د ډاکوانو زمانه ده. وایي چې رالم، اوده شم، اوس خوب کې ویرېدم او راپاڅېدم چې ما وی د پیسو هغه کټوې څه شوه، ډېر وګرځېدم، خیال مې راغی پلاره خو د دننه په قبر کې پرېښې ده، او پیسې م غټې روپۍ دي زما محترمو. اوس تا نه 50 لکه روپۍ قبر کې پرېوتې، قبر نه تا به پسې مقبره اړې ګړې کړي، د غازي بابا ټول مړي، د ډېری بابا ټول مړي به دې رسي. یاره جي 50 لکه روپۍ تللي دي، دا مړي دي په دغه څه کوي، بلا روپۍ وې زما محترمو. دی راغی وی تازه تازه قبر دی، تبې خوره هر څه تازه دي، راغی خوره یې وکنستا، تبې چې لرې کړه ښکته ورکوشه، نه پکې کټوی شته او نه پکې ښځه شته، قبر خالي پروت دی زما محترم. دی ډېر حیران دی چې قبر نه ښځه څه شوه، خدایه ما په خپلو لاسو ښخه کړه. چا وتښتوله ښځه کوم خوا لاړه د قبر نه؟ وی په خپله قبر ته ورکوز شم. ما یې که چېرته خاورې پرې ډېرې وراوړېدلي، تسلي مې نه کېده. وایي چې څنګه قبر ته ورکوز شم، وایي قبر راته داسې پراخه ښکارېده، ما یې ګنې زه په دې حویلی کې ګرځم. چې مې وکته، وایي قبر کې راته یو دروازه ښکاره شوه، چې په هغه دروازه مې تماشه وکړه، ومې کتل محلات ښکاره کېده، په هغه محلات کې یوه شهزادګۍ ناسته وه. ما وی جوړ چېرته بلې بادشاهۍ ته رالم، دا که چېرته شهزاده او بادشاه ولیدم سر به رانه قلم کي. وایي رامنډه کوله مې د هغه وخت غلامانو ونیولم، چې ونیولم را روانې کړم، شهزادګۍ له یې راوستم. ما ته وی او دې نه پېژندم. ما وی نه که نه، ما ته وی هغه ښځه یم که نه تا چې په خپلو لاسو دفن کړم. ټول شوق سره سبحان الله ووایه. دا څنګه چلو شو؟
دنه څنګه راغلی ما ته وی زه بدکاره ښځه ما الله تبارک وتعالی ته دا خپل مخ نشو ښکاره کولی شرمېدم حیا راتله ځکه په دنیا کې مې خلکو ته جسم ښکاره کړی دی ما وی دا جسم پلید جسم خدای ته د مخامخ کېدو نه دی ما کې حیا و قبر کې ما کې شرم و ماله د رب د ذات نه حیا راتله ما ته الله وفرمیل شرمېږه ما تا د ما د خدای په ذات باندې غیرت کړی دی مسافر له دې 10 درهم ورکړي دي د هغه 10 درهمو په مقابله کې ما ستا د جنت انتظام کړی دی د ما محترمو نو سوچ وکړه چې مدرسه کې یو بورې سیمټ والم نو څنګه چل به کېږي اوس لنټر ته خبره تیاره ده لنټر ته خو نه ده خو کم از کم په یو دفتر هم پکې جوړ کړی دی مدرسه کې لنټر ده ټول ملګري 20-25 بورې به پې لګي هر ملګري یو بورې ومنې هر مرګري یو بورې ومنه سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ټول شوق سره بیا سبحان الله وایه سبحان الله کامران هم دوه منه ټیک یاسین کاری صاحب ټیک شي جی سبحان الله بیا ټول شوق سره سبحان الله وایه نو هغه وی دغه سړی ما 3 غړې دننه دغلته قبر کې په دغه محل کې تېرې کړې اوس عجیبه خبره کو 3 غړې مې تېرې کړې 3 غړې مانه 3 غنټې یا 3 ساعته داسې علما کرام فرمایي شاه عبدالعزیز محدث دهلوي رحمت الله علیه دا واقعه ورته ذکر کېږي د احادیثو لوی محدث او لوی استاد دی وایي 3 غړې مې تېرې کړې ما ته یې وي زر ځان وباسه که لږ ساعت تې نور تېر کړه نو د دنیا نظام به بدلي ما وی ښه وایي چې د قبر نه راووتم بار مې وکتل وایي کومه دغه چې وه هغه انتظارګانو په هغې باندې یو غټ محل د دنیا نظام بدل شوی زه چا پیژندم نه دنیا کپړې بدل شوي بلډینګان بدل شوي هر څه بدلو ما وایي خدایه داسې چل شو کټوې مې ملاس کې نیولی کټوې را کړی چې دا ستا کټوې ده پیسې مې خلکو یو کس ترابار کې دا وګوري هغه راته واپس راوي چې داسې کوې مړه تانیزونه دې راغېستي ګردی را ګردی وایي کټوې مې نیولی ما خدایه دا خو لکونه اوس یا تانیزونه جوړ شو کټوی سره به څه کومه ګرځېدم جي یو بابا را سره میلو شو ما ورته بابا دلته انتظارګاه وه ما ته وایي زویه ما ته خو پته نشته راده خپل نیکلی دی به وځمه وایي چې لړم وایي هغه بابا له لړم د هغه روزې را غورځېدلې وې او ډېر په بد حال و وایي ما ته یې وایي زویه ما ته خو خپل هم پته نشته خو ما ته به خپل نیکه واقعه کوله چې په دې باندې به یو بستي وه په دې باندې به انتظارګاه و په هغې کې به بدکارې ښځې ناست وې دا د موږ پخوانو مشرانو به قیسه کوله خو بیا داسې چل شو چې دغلته یو بدکاره ښځه وه د هغې قبر ته یو سړی ننوتې وایي 300 کاله وشو تر اوسه پورې نه روتې وایي بابا هغه زه یم که نه چې روتې یم وایي بابا چې داسې وکتل یې سترګو کې نظر نو یې سترګې داسې کړې ما ته یې وکتل وایي دا څه وې ما ته او که نه ما ته یاره زه خو نه پوهېږم دا یا ته رښتیا وې که دروغ وې ما ته بابا دا کټوې وګوره کټوې مې ته پیسې وخولي وایي او دا خو دې پیسو خو ما ته هم پته نشته چې دا لګي که نه وایي ما ته یې داسې کار وکړه دلته یو محدث دی هغه له لړ شه شاه عبدالعزیز رحمه الله نامه ده هغه له لړ شه وایي څه چل وکړمه زما ښځه بچي وایي هم پکې جي برباد 300 کاله وشو ښځه بچي به کوم دی ګورې ظالمه وی لاړم شاه عبدالعزیز محدث دهلوي ته مې دا قصه وکړه ما حضرت دا کار شوی دی ما ته وی ستا د جنریشن خلک دلته نشته داسې کار وکړه مکه مکرمې ته لاړ شه بیت الله شریف ته عبادات کوه او هلته بیا ځان دفنم که وی هلته لاړم هغه سړی بیت الله شریف کې طوافونه کول هلته بیا وي چې کوم دی نو وفات شو هلته د جنت البقیع کې یو مقبره کې الله بیا دفن که نو خبره مې دې پورې کوله زما محترمو د جنت ساعت و د دنیا په ساعت کې ډېر فرق دی د جنت لذات و د دنیا په لذاتو کې ډېر فرق دی قرآن کې الله فرمایي عمده مېوې به بره په جنت کې میلاویږي دا انار به بره په جنت کې میلاویږي په جنت کې به ستا په خیال کې چې څه راځي هغه خدای به ټول درکوي تر دې چې په جنت کې به بازار لګي عام بازار بني اب انساني د شکلونو بازاري ته به بازار ته لړ شي شکل به خوښ کې چې کم شکل دې خوښ شه هغې کې به ورننوځې ستا کپړې به څنګه کپړې به د انارو یو بوټي د انارو بوټي ته به ورنږدې شي انار به کولو شي د هغې نه به ستا کپړې روځي الله به حسن دومره درکړي چې او یا جوړې به یو جنتي اچولي د ما محترمو او بیا آخره کې به الله وی ټول جنتیانو هر څه میلو شو وایا
یو څیز دنه پاتې د ټولو ته پته ده وایي خدای هر څه برابر دي الله به وایي د علماو نه تپوس وکړي خلک چې راشي علماو ته به وایي هغې وایي د خدای دیدار پاتې دی د خدای دیدار به د مزید په میدان کې وشي بیا به راشي جنتیان به ډېر زیات بېهوشه او لذت به وي د جنت په لذاتو کې دومره مزه نشته څومره چې زما د رب په دیدار کې ده الله به وایي بله مزه م پاتې ده دا به ټول حیراني خدایه بل څه پاتې دي ستا د دیدارو هغه م اوسه الله وایي یو شی پاتې دی تپوس وکړې علماو نه به بیا تپوس وشي علما به ورته وایي الله ته ووایه چې په خپل زبان کما یلیق بشانه د قرآن تلاوت شروع کا الله به د قرآن تلاوت شروع کړي او ټول خلک به بېهوشه پراته دي زما محترم د هغې لذت او مزه به ځان لي الله دې موږ ټولو ته نصیب کړي دا د جنت لذات دي الله جنت ما دپاره جوړ کړی دی ما د مؤمن مسلمان دپاره جوړ کړی دی دا د کافرانو دپاره نه دی مزې ابدي مزې چې دي دا د جنت مزې دي دا عارضي مزه ده هغه به څه حسني چې پوزې بهیږي ډکو متیازو ته کښېني هلکه هغه به څه تکبر کوي چې پوزې بهیږي ډکو متیازو ته کښېني څښا بوی ته ځي هغه به څه تکبري هغه به څه لویوالي لویوالی زما د خدای ذات لویوالی دی او هر څه ابدي لذات خواهشات ټول راحت و سکون دا به په یو ځای کې ملاویږي چې نامې جنت ته الله دې زموږ ستاسو ټولو نصیب کړي وایي امین